لږ وړه دې پیدا کړي وغه درې یو مې پیدا کړی ول درې ورځې دوه ډوډۍ مې پخول چې خلاص نشي چې خلاص نه شي سر چا چې د مرسته کړه د خدای پاک چې د غوایي په ځای کې ور ودرېږي داسې یو کاټه مې درلود هغه مې شهید رسول الله پلار دې چیرې دی پلار مې په کور کې دی پلار دې په کور کې دی څه دی معیوبه دی نه پوډري دی پوډري دی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه الله مو خوشاله او آباد لره زمنګ جنوب طرف ته ورسته ولایت غزنی ولایت دی چې ضیاء الرحمن اول به دا معرفي کوم زمنګ دلته همکار ملګری واقعا ډیر زحمت یو بس الله دې اجر ورکړي ضیاء الرحمن تاسو غزنی څنګه دی غزنی د څه لحاظه د یخ له لحاظه د غربت له لحاظه هوا خو ښه یخه ده او غربت خو نو خصوصا په یخ کې بیخي ډیر زیات خلک متاثره کوي او تاسو د الله اجرونه درکړي دغه عمر کومک تاسو وکړه په دغه برخه کې او په دې موسم کې دا ان شاء الله د دې اجرونه به تاسو ته الله درکړي مننه ضیاء ورونو زموږ استاد لوی رب فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم وتعاونوا على البر والتقوى تاسو خپل ورونو خپل فقیرانو مسکینانو همسایګانو سره ټول مسلمانانو سره یو بل سره نیکي په کارونو کې معاونت کوي یو بل سره همکاري کوي نو دا چې تاسو دغه نیکي کار کې همکاري کړې برخه مو اخیستې ده واقعا ډېر غټ کار دی لکه مخکې مې تاسو سره هم دا خبرې شریک کړي دي بار مزم نه کوي خو د غزني د ولس په باره کې ورته دومره وایم ضیاء الرحمن ورته راځم سره د غزنی د غریبانو په باره کې به درته وایم چې دلته اوسه پورې فکر نه کوم داسې کوم خیریه بنسټ یې راغلی د هغې مرسته کړي اقلا تقریبا 50 فامیلونه موږ داسې راغوښتي دي زه به یو څو سره خبرې وکړم چې واقعا مستحق دي یو خو موږ د افغانستان هر ولایت ته چې ځو د هغه ولایت وضعیت ګورو د بل نه پسې ډېر بدتر وي نو غزني هم ډېر وضعیت خراب دی خصوصا دلته ما ځینې ماشومان راغوښتي دي هغوی په کور کې هېڅوک هم نشته فقط همدغه ماشوم د شپږو اعضاو هغه دی سرپرست دی د خپل فامیل نو سخت دی ماشوم به څه وکړي دغه شی دی چې یو میاشت دوه میاشتې په دې ژمي کې به انشاءالله ورسره کومک وکړي غټه خبر ده که نه نو هغه ورونه چې کومک کړی بیا هم الله دې په ډېرو کې ورته حساب کړي انشاءالله د هغې چې کله دا ویډیو وویني او د دوی دا مرستې وویني چې تاسې مستحقو خلکو ته تلي تاسو دا کاکا وګورئ کاکا په ځای خو کېناستی نه شي نو دا معیوبه ده نو چې ستاسو مرستې داسې خلکو ته رسېدلې زه مطمئن یم چې زړه به مو خوشحاله وي زړه به مو سکون حاصل کړی وي راځئ نور هم چې وسه کېږي ورونو که د سکون او اطمینان په لټه کې یاستئ دغسې کارونه د سبب د سکون او اطمینان ګرځي نو نور مو وخت نه نیسم فقط یو څو ورونه یو څو خویندې در سره غږومه او نور مو په الله سپارم هغه ورونه که غواړي نور ولایتونه هم پاتې دي مرسته وکړئ آفلاین لپاره واتساپ نمبر درته ښکاري او د آنلاین مرستې لپاره په سکرین هم درته لینکونه ښکاري په دغه موږ سره رابطه وکړئ انشاءالله مطمئن یم چې سکون او اطمینان به حاصل کړي فقط زه ضیاء الرحمن یو څو ورونو سره خبرې کوو صحیح ده نه اول د کاکا ته راځم کاکا څنګه پروت یې معیوب یم معیوب یې فامیل مسؤلیت ټول د تا په غاړه دی مسؤلیت ټول یو کاټه مې درلود هغه مې شهید رسول الله شهیده شوه هم کونډه یم یتیمان را پاتې دي په خپل هم کونډې یو کاټ او یتیمان هم در پاتې دي څنګه د ژوند څنګه تېرېږي سخته تېرېږي اسانه ګزاره کېږي دغه مرسته خو به انشاءالله یو څه ګزاره ته وکړي خدای مهربانه که نه یو دوه میاشتې ژمی خو دې ښي خوشحاله خو یې رب دې خوشحاله لره دغه بچونو سره خبرې کوم څنګه یې ستړی مه سې پلار دې چیرې دی پلار مې په کور کې دی پلار دې په کور کې دی څه دی معیوبه دی نه پوډري دی پوډري دی د دې پلار څه دی پوډري دی نو زه مطمئن یم که هغه دلته راغلی دا به یې په بازار به خرڅوله همداسې ده که نه کور کې څه مخته راځي وړې کور کې څه مخته راځي وړې خرڅوي هم خرڅوي هم هم خرڅوي هم خلکو ته وطن کې نور پوډريان ته وړي ښه هغې خپل منځ کې سره جوړ دی نو تاسو نه وړي هم دغسې خلک مو راوښتي ښه یو یتیم دی زه هم خبرې ورسره کوم بچو ستړی مه شې ښه یې طبیعت دې ښه دی ته څو نفره فامیل هستې کور کې 7 نفره ته مشر یې پکې پلار دې وفات شوی دی ښه نو تاسو ته د کور ته د مصارفو دغه څوک درکوي درته دا ثمرګل هغه څوک دی د مو هغه تره دی ښه تره به خپل فامیل لري هغه نو
څومره بدوي وچلی واقعا سخت دی زه به چې دا د کور ته ویسه انشاءالله یو میاشت 2 میاشتې به د کار وکړي ښه سلامونه حاجي صاحب څه حال دی خیر دی قراري ده تم لکه چې معیوبه یې مشکلات ډېر دي ژوند کې مله هو د کرې په سرایو کې پراته یې مشکلات هم ډېر دي بس هر چا چې دا مرسته کړې د خدای پاک چې د غوایي په ځای کې ور ودرېږي داسې زموږ په وطن کې مسکینان فقیران غریبان بیخي ډېر دي خدای پاک دې ډېر غټې وزونه هغه ته ورکړي کور یې ودان زموږ 50-60 کسان زیات کم خلکو سره دا مرسته کړې ده بیخي ډېره مننه ځینې کوو بس خدای پاک دې وزونه ورکړي امین الله دې تاسو ته مطمئن یم چې انشاءالله د دې بدله شته فقط موږ وظیفه دا ده چې صبر به کوو او خپل عبادت به کوو صحیح ده زموږ د افغانستان خلک ګرده خواران په دې جنګو کې مایه ته هم په جنګ کې لګېدلی مایه په دغه ټکرو په دغه شیانو کې په دا لارې باندې په دا ټکر کې م ښه ماته شوله په روژ کال نه وړم کال نه په هغه کې م ښه اوس مایه به یم الله دې درته دا سخت ژوند اسانه کړي مننه خیر اوسې ژوند دې څه مشکلات دي راته ووایه والله وروره دا مشکلات لرو کور نه لرو ژوند نه لرو ازوک نه لرو قاچي زر کوم دا ما غوتی ته ګوره دا ټول ازګه ډاکته هغه وزارګانو ته زاري کوم چې تاسو ګلخانه ته قاچي ته دا ما ته راکې خدای پرده زما دې یخته یک یو زوی لرم خون مې نسته خور مې نسته ځون مې نسته غاڅو کو خیر دې وسی چې موږ سرتاج دغه مې راستي وکړو دونه ولو نه ولا بل اسما خور وګرځادم یو تعالی ولم پیدا کړی ول درې ورځې مې وروره وخړم هم قرآن څوک کوندې کسي سړی نه نرو خور نه نرو ځوان نه نرو زندگی نه نرو څوک مازار پیپر هتایو لږ وړه دې پیدا کړي وغه درې ولو مې پیدا کړی ول درې ورځې دوه ډوډۍ مې پخول چې خلاص نشي اته خلاص نشي کور کې څونه فامیل است 15 نفر فامیل یو کور دوه ډوډۍ پخوي دوه ډوډۍ مې پکړای دي یو خور چې مې یو تعالی ولو ور کړای دي او یو تعالی ولو را کله به یو خای وسیله وکي خدای په مهربان دی ادي خدای پاک دې درته اسانه کړي دا سخت والله امين کوي سره لته ځوانان عزتمن شي ادي چې تاسو ځوانان ژوندۍ موږ به هر څه مشکل حل کوو چې تاسو ژوندۍ ان شاء الله یو څه ناسب خپل همکاري او کومک موږ ورسره کوو ادي خدای دې اسانه کړي درته ورونو نور مو وخت نه نیسم هغه ورونه چې کومک مستحق واسي او توان د کومک نه لري فقط موږ ویډیو سره شریک کړي موږ سفر سره خوخه کړي کله چې بل ور پیدا شي تا پیغام غي ته د مور دغه دردناک خبره غي ته ورسیږي څلور میاشتې کې را ورور پاتې دي څلور میاشتې کې را پاتې څلور میاشتې وبو بیل پاتې پرون نه بل سره غل خور خالق الله خاطر وکړه چې سره زما یو کومه خو د ګواله ماشومان سره ولارسم چې شیر ولارسم پیدا به قدر وکم سوال به کوم پروا نه لري او زما د لاس مې نه خوري خپل اول به د مرور دغه ننګي مې غټ ماته ډرایور دغه شپخانه ته رالم 15 دقیقې چې په لپس نه شم کناسته درد کو شپخانه ته ورته شپخانه ډاکټرانه کې دوره دوره تیرای قاعده غریب دی وایسته نه لري خیر دی صبر کوي ان شاء الله الله د صابرونو سره دا دنیا د زموږ استاد پیغمبرانو حتی د ولګي د لاس هغه خېټه په سیتیګه تړلې بس دا تیریږي چې او بس الله دې اسانه کړي بس ورون داخل په موږ حق لري واقعا مستحق خل دي نور مبولي الله سپارم السلام علیکم ورحمت الله